سلامونه مې واخلې ملګرو، جاوید وفا یم. او دا مهال د لوکي اختر سحر دی. هر کال د لوکي اختر او د لوی اختر په سحر باندې د سحر چې مونږ په خپل اجره کې سره د خپل مشرانو کشرانو او د محلي د ملګرو د خلکو سره په شریک سکو، د دې راغونډېدل او غټه وجه دا وي چې زمونږ په خلکو کې زمونږ په مشرانو کشرانو کې مینه محبت اتفاق پیدا شي. کتونکو غوښتل مې چې دا نننې د لوکي اختر د سحر دا راغونډېدل خوم چې کم دینو ریکارډ کم او تاسو ته پیش کم. د دې نه علاوه څومره چې د لوکي اختر کلیوال رنگونه دي رنگینې دي، نو هغه خو به ان شاء الله کوشش کوم چې تاسو ته د خپل پیج او د خپل یوټیوب چینل په شیشه باندې وهم. نو چېرته خو مزه زموږ سره اوسه لوکي اختر نه مزې واخلې، انجوای وکې. څومره چې مسافر دي ټولو ته سلام. کتونکو دا اوس مونږ د ساح موز ل روان شو، او ان شاء الله مزید به چې کم دی نو هم تاسو سره د اختر د رنگینې شریکو د ساح موز ل خپل جمعات ته روان شو. مونږ سره اوسه قد أفلحنا تزكى وذكر اسم ربه فصلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين. وعلى خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.
ये लेगा बार बार आ तुमका صح موز نه بعد بیا زمون د خاندان د مشرانو کشرانو دا یو روټی دی د خپل خاندان د مشرانو لکور ته زی با کېده د اختر مبارکې له او کور په کور ګرځي کور په کور باندې ګرځي څومره چې زمون د خاندان مشران دي نو هغوی ټول دي په شریکه ځي او د اختر مبارکي ورله ورکوي نو دا ځان نه چې کوم دی نو د اختر یو رنګیلي ده د کلیوال اختر یو رنګیلي ده تاسو وکتل دا ټول د خپل خاندان کشران دي مشران دي او دا په نمبر نمبر یو کور ته روان دي او چې کوم دی نو د اختر مبارکي ورکوي رحیم زمین تاریخ ٹول مسافروں تا د اختر مبارکی پیش کوم د جاوید وفا ٹی وی طرف نا آخر کی یو کتاب پیش کوم یو ذرا غریب سرا امداد سخت کہ نہ کہ یو ذرا غریب سرا امداد سخت کہ نہ کہ
هغه وخت پیسو له غوټې سختې ورکوې او دا خو د غریب په غریبۍ پورې خندا ده ته چې سرسایه د خلکو مخکې ورکوې. والسلام.